سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الطلاق مرتان، فإمساكم بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. صدق الله العظيم. مخي آياتنك دمطلقي خزي یعنی آغ زنانہ چې خاون و طلاق ورکی داغ د عدت متعلق احکامات بیان شو، چې کومه ښځې ته طلاق ملاو شي نو دکه زنانہ کچر د دې رخصتی شوی وي او د حمل د دې نه وي نو د دې عدت هغه درې حیزه دی، دا به درې میاشتې تیری، او که په ګیډه باندې ماشوم وي نو بیا د دې عدت هغه وزه د حمل ده. نو د هغې احکامات بیان شو او بیا ورسره د رجوع حکم هم بیان شو. اوس په دې آیتونو کې اللہ تعالیٰ د رجوع متعلق یو بل حکم ذکر کئی، او ورسرا ورسرا خلع تذکرہ اغم بیانئی. یعنی کہ یو سڑی خپل خدی تا دو طلاق ورکل نو بیام دتا د رجوع د واپس کیدو حق شته، که یو طلاق ورکو که دوی ورکل نو په عدت کې دننه دننه د خپلې بیبي ته رجوع کولی شي، ځان له دا بیا دوباره ښځه کولی شي. او که عدت تیر شو په عدت کې دننه خپلې بیبي ته رجوع ونه کړه نو بیا به د تجدید د نکاح کوي، که چېرې دکه ښځه د سره رضا وي دوباره نکاح کول غواړي نو تجدید د نکاح به کوي. او که چېرې درېیم طلاق هغه دې ورکو نو د هغې حکم وروسته را روان دی چې بس بیا کیسه خلاصه شوه، بیا په هغې کې هېڅ قسمه گنجایش هغه نشته. او که یو زنانه د خپل خاوند نه تنګه وي، هغه ځان خلاصول غواړي، خاوند طلاق نه ورکوي زنانه ځان خلاصول غواړي، نو که زنانه په خپله باندې طلاق د خاوند نه غواړي نو او دا زنانه د خاوند له د دې په بدله کې څه شی ورکوي یا ورته خپل مهر پرېږدي چې خاوند دې ته طلاق ورکړي او هغه مهر خاوند ته واپس کړي دې ته خولغوي، نو د شریعت دا یو داسې حکم دی
دا نکاح په شریعت کې دا د سنت او د عبادت حیثیت لري، لکه څنګه چې معاملات او معاهدات دا یو حیثیت لري، نو دک سے دا نکاح دا عمر یو معاہدہ دا د سنت او د عبادت حیثیت دا لري. خو بعض وخت کې د یو انسان د پارا نکاح چې کومنه هغه مصیبت او پریشانی وګرځي، نو بیا د الله تعالی د هغې د خلاصي صورت دی دا کې ذکر کوي. کدا نکاح دا د سړي د پاره د پریشانۍ سبب وګرځي، نو بده دې بیبي له طلاق ورکي. کله کله طبیعتونه مختلف وي او مخالف طبیعت چې کله یو ځای شي، نو د هغې کور هغه ناراضي، او کله کله دا نقصان دا د سړي طرف نه وي، نو ښځې ته هم د شریعت دا هو اختیار ورکړی دی چې دا د خپل خاوند نه ځان خلاصول شي. دا د چې کومنه خپل خاوند ته مهر پرېږدي یا د هغې په بدله کې د سشی ورکي او خاوند نه د په دې وجه باندې طلاق هغه طلب کی، دې ته خلعه وایي. نو کله کله نکاح د انسان د راحت او د آبادۍ سبب وګرځي، او کله کله دا نکاح د انسان د پریشانۍ سبب وګرځي. نو چې کله د پریشانۍ سبب وګرځي، نو د هغې دپاره بیا لار یا د طلاق او یا د خلغې اختیارول غواړي. نو الله تعالی په دې آیتونو کې د طلاق، د رجوع او د خلغې هغه حکم هغه بیانوي. نو فرمایي: الطلاق مرتان، طلاق رجعي هغه دوه دي، یعنی چې د عدت په دوران کې خاوند خپل بیبي ته رجوع کول شي، نو هغه د دوه پورې کول شي، یا یو طلاق ورکی یا دوه طلاق ورکی، نو بیا ورته رجوع کول شي. او کچر درې طلاق ورکړل، نو بس د ده د رجوع حق هغه ختم شو. نو ځکه الله تعالی وایي چې الطلاق مرتان، طلاق رجعي دوه دي، چې رجوع په هغې کې کول شي هغه دوه طلاق دي. فامساکن، اوس چې کله طلاق تې ورکړل بیبي ته، یا دې یو ورکړو یا دې دوه طلاق ورکړل، نو بیا دوه صورتونه دي مخکې. کچرې سړی په دې طلاق باندې خپیمانه وي، او زنانه هم چې کوم نن په دې خپل عمل باندې خپیمانه وي چې مالې دا طلاق ولې راکو، مونږ دوباره خپل کور جوړول غواړو، نو الله تعالی وایي چې په عدت کې دننه دننه رجوع وکه، او دا ښځه په ښې طریقې باندې وساته. او که چېرې ستا اراده د دې ښځې د ساتلو نه وي، یو طلاق یا دوه طلاقه دې ورکړی وي، او ستا اراده د ښځې د ساتلو نه وي، نو بیا په ښې طریقې سره دا پرېږده. تنګوی ما چې یو طلاق ورکې چې د هغې عدت په ختمېدو باندې شي، ته ورته بیا رجوع کې، بیا یې ښځه کې څه وخت پس وله بل طلاق ورکې، نو چې بیا په عدت په تېرېدو باندې شي ختمیږي، او بیا ورته دوباره رجوع کې، په درېیم ځل بیا طلاق ورکې، د دې د عدت یو کال نهو میاشتو پورې دا اوږد کو. نو الله تعالی وایي چې کله طلاق تې ورکو یو یا دوه چې تا ته پکې رجوع حق حاصل لی، نو بیا دوه خبرې دي: یا دا ښځه ښځه کا، رجوع ورته وکړه په ښې طریقې سره، او یا چې کوم نه، نو که چېرې نیت ته د طلاق او د پرېښودو په طلاق سره د پرېښودو کړی وي، نو بیا یې پرېږده، بیا ورته رجوع چې د عدت په دوران کې مه کوه. فامساکم بمعروف، یا یې خو وساتئ موافق د عرف د عدت په دوران کې، یعنی رجوع ورته وکړئ، او تصریح، او یا پرېږدئ به احسان په ښې طریقې سره، بس عدت تیر شي نو په ښې طریقې سره پرېږده، رجوع ته مکو. او که چېرې ته دا ښځه تنګې چې زه تا ته ګوره رجوع کوم، دا عدت دله اوږدوم،
مال به دوره دوره پیسې راکې یا به دا پلانې پټې واپس لیکې یا به چې کوم نن دا راکې. الله تعالی وایي دا کار مه کوئ. که سړی زنانه تنګی طلاق ورته ورکئ عدت ولا اوږدی او د هغې په بدله کې چې کوم نن د هغې نه سم مال دولت حاصلی نو الله وایي چې دا زیاتې دی دا کار مه کوئ. ولا یحل لکم او حلال ندی ستاسو دفارا ان تأخذو دا چه واخلی تاسو مما دا آغ مالنا یا دا آغ مهرنا آتیتموهن چه درکڑی دی دی چه ورکڑی دی تاسو دیتا شیئن سشی. یعنی پا دید دا دید پار زنانا متنگو عدت ولا موگدو طلاق ولا پا دید طریقه مورکو چه تتی آغ خپل مهر واپس واخلی. الا ان یخافا مگر دا چې دا دواړه یریږي الله یقیما حدود الله دا چې قائم بنه کی دی دواړه حدود د الله تعالی. کچری دی په دې باندې یریږي چې زمونږ په یو ځای کېدو کې خیر نشته بیا به دا شر فساد وي غوبلې به وي نو بیا خو رجوع وته نه ده پکار بس په ښې طریقه پرې خودل پکار دی. فإن خفتم اوس په دې کې ذکر د خلع دی. یو پیرا د کیس ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ خزہ پیغمبر علیہ السلام په مجلس کې حاضر شوه. پیغمبر علیہ السلام بچ کله کور کې وو نو زنانه وبته تپوسونه وغیرہ کول. پیغمبر علیہ السلام چونکه د امت روحانی پلار دی د پیغمبر علیہ السلام بیبیانې د زمونږ ستاسو مین دیدی روحانی مین دیدی نو زنانه به د پیغمبر علیه السلام نه تپوس کولو. اوس زنانه که چرې تپوس وغیره کوي د یو عالم نه نو هغه ته به سر مخ نه ښکاره کوي چې ضرورت نه وي. پرده صرف د ډاکټر نه ماتولی شي چې کله ضرورت وي. که په پټ مخ باندې کار کیږي نو مخ به نه ښکاره کوي او که نه مرض داسې وي چې ډاکټر سترګې چک کوي یا خلو بعضی وقت کی گوری تو دی سڑی وغیر سے بیماری بھی نو بیا پردہ ماتولے شی. داغی نا علاوہ دا ڈاکٹر نم پردہ نشی ماتولے دک کسی دا عالم نم پردہ زنانہ نشی ماتولے که تپوست کئی دو یو مسئلے یا ور سر چنو صدم درود دا پارا وغیر بعضی وقت کی بعضی خلق دمون آچائی انو زنانہ بانی دمون آچائی نو آغی تی پردہ با کئی دا ماتا کی نا پردہ ماتول پا شریعت کی د اچ نه نشته. چېګن یو سړی دی تعویزونه ګوري دمونه دی اچوي زنانه دی وته ځي او زنانه باندې هغه دمونه اچوي هغې ته پرده ماتوي مخ وته ښکاره کوي نه دا شریعت کې جایز نه دی. نه داسې ځایونو ته د زنانو تلل پکار دی او نه زنانو دپاره دا روا دی چې د پردي سړي نه هغه پرده ماته کی بلا ضرورته دم خو دغسې مچیږي. او دا خلک نفسیاتي بیماران دي څوک یو طرف ته ورخوشي دي څوک بل طرف ته څوک وایي په د پلاني باندې چا څه کړي دي څوک وایي دا چل شوی دی. او هلته چونکې د خلکو دا نفس په اعتدال باندې نه دی څوک په افراد کې پراته دي څوک په تفرید کې دي څوک په کمی کې دي څوک په زیاتی کې دي. د انسان دا نفس اله اعتدال ته راځي چې دی د شریعت پابند شي. چې څو پورې د شریعت پابند شوی نه وي نو د ده ټینشن پریشانه ده به زیاتیږي. نو د هغې د وجې نه چې عاملانو سره تعویزګرو دمګړو سره ورشي نو یې تا باندې خو چا څه کړي دي لای په شک کې واچوي د خپلو یو څو روپو دپاره. ډاکټر له چې ورشي نو هغې په بلغم واړئ پوه ډاکټران چې نه هغې دومره دوایانې هم نه ورکوي خو بعضې ډاکټران نو بس هغوی خو خپلې دوایانې خرڅوي ټیسټونه وغیره بس د ټیسټ یا ضرورت وي نه خو هغه خپل ټیسټونه ورباندې وکوي. نو د دې د وجې نه زنانه وله په دې کې احتیاط پکار دی د پردې په باب کې. نو د کیس ابن ثابت رضی الله تعالی عنه ښځه نبی علیه السلام ته حاضره شوه وته وویل چې یا رسول الله د کیس ابن ثابت رضی الله تعالی عنه د اخلاقو د عاداتو او د نیکوالی په وجه زه تاسو ته شکایت نه کوم خو زه هغه سره چې کوم نه خوشحاله نه یم
هغه د شکل صورت نم بد رنگ دی او زما نه دی خوښ، نو زه د هغه نه چې کوم نه نو جدا کیدل غواړم. نو هغه بیبی ته ولا وی چې هغه تاله په مہر کې دا پلانې باغ درکړه دی، نو آیا ته دې ته تیار یې چې دا باغ هغه ته واپس ورکې؟ وی او زه ته تیار یم. انو پیغمبر علیہ السلام کیس ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ را غوخته چې دک سستا دا بی بی تا سره خوشاله نه ده، هغه وی ته دا زمانه دی خوخ، او دا بی بی دی دا وی چې دی مال طلاق را کی ما خلاصه کی، نو تا چې کم مہر کې دا باغ ورکړی دی دیلن دا به تاله واپس در کی، او ته دې ته طلاق ورکا. بس هغه له طلاق ورکو ځان اخلاص کو، دې ته خلغه وی. اس خلعه کچاری نقصان د سړی د طرف نه وی، زیاته کئ تنگول کئ، او خزه طلاق واړی د سړی نه ځان خلاصای، نو بیا سړی له ندی په کار چې هغه د زنانه نه مہر یا څه شی واخلي. خو که د سړی د طرف نه نقصان نه وی او زنانه چې کوم نه ځان خلاصای، لکه څنګه چې د کیس بن ثابت رضی الله تعالی عنہ نور شکایت اغه یو نه کو چې ګندې خنه ده نه ده، هر قسمه برابر ده، د شریعت پابند ده، اخلاق هم برابر دي، خو زمانه ده خوخ. نو چون کې داغه طرف نه خو نقصان نو او اغه خوخ نو جوړ ور سره نه راته، وی موږ دواړه په یو کور کې نشو جمع کیده. انو په دی وجه باندې چې کله د سړی د طرف نه نقصان نه وی، زیاته نه وی، او زنانه ځان خلاصای، نو دا زنانه به چې کوم نو دا خپل مہر د خاوند ته واپس کوي، دې ته خلعوي. او یو دې کې د صحابه او د انقلابی قوت او عمل ته سړی حیران شي، لکه یو زنانه دا خپل خاوند دی وي، هغه د خپل خاوند به تعریف هم کوي، خو هم وایي، او بس هغه ته خپل خاوند په دنیا کې ښکاری بل وته څو ښکاری نه. خو چې کومې زنانه له خاوند طلاق ورکی یا طلاق واړي، نو بیا هغه زنانه له خپل خاوند چرم تعریف نه کوي، بس هغه زنانه به هغه ګډې وړې وایي د هغه په باره کې، دی خو داسې و داسې و پلانې و ډنګلې و، سړی به هم وایي چېره داسې و داسې و پلانې و ډنګ، چرې به تاسو نه لیدلې چې د ښځې د خاوند په منځ کې د طلاق معامله راشي، او ښځه یا سړی د ښځې یا خاون تعریف وکي. اوس د کیس بن ثابت رضی الله تعالی عنہ بی بی پیغمبر اسلام تړمبه دا وی چې یا رسول الله، کیس بن ثابت د شریعت په بابت کې، د اخلاق په اعتبار سره، د دین په اعتبار سره، او دغه رنګ چې کوم د عبادت په اعتبار سره خو بالکل کامل لې، پغی کې خبره نشته، خو زه او هغه په یو کور کې نشو جمع کیده، یعنی زما هغه بالکل نه دی خوښ. نو چې کم وجه د طلاق د غوښتو وه هغه بیان کړه، او نور هیڅ شکایت یې ونه کړ. دا څومره لوی د صحابه کمال دی، د الله تعالی یره چې چا په زړه کې وي، نو هغه بیا چې کوم نو د بل بد نه ځان ساتي، د بل آزار نه ځان ساتي، د بل له خیرو نه ځان ساتي، او چې د الله تعالی یره په زړه کې نه وي، نو د دې یو بل کلی څه مسله وه. انو هغه زنانه چې کوم نو دغه خاوند چې دن دوره بد ردوي، یاره دی خو داسې و پلانې و ډینګلې و ډېر بد ردی وي، او هغه خاوند چې کوم نن د زنانه بد ردوي، نو لکه طلاق یې ورکړه او جوړې نه راته، ویره دا ما ډېره پوه کړه، دې سره ما ډېره ګزاره وکړه، ښځه وي چې ما سره ګزاره وکړه، دغه هغه جوړ اصل هم نه راته، طلاق یې ورکړه، نو زنانه ته چې طلاق میلاو شي، نو هغه د خاوند خنوي، او خاوند د ښځې چې کوم نو خنوي. او د کیس ابن ثابت رضی الله تعالی عنہ د خپل خاوند د داغې ښځې د خپل خاوند بد اونوي، صرف هغه مین پوائنټ بیان کړ چې بس زمانه ده خوښ مال د طلاق راکی. دا د صحابه او هغه شانو، موږ خو د یو بل نه چې کپړې نه ایستي، بڼې ته نه ایستي، موږ خون نه راکوي. صحابه به دا کار نه کوو چې د انسان عزت نفس باندې عمله وکړي، نه د انسان د عزت خیال به ساتلو. نو بس پیغمبر علیه السلام هغه ته وویل چې ته دا باغ به واپس واخلې او دې ته طلاق ورکړه.
دا آیتون اللہ تعالی نازل کرل. اللہ تعالی وی که چرتا سو یری گئی خزا و خاون چتا سو بدیو بل حقوق د زوجیت اغه قائم نکړی شي نو بیا خطرې کده د چتا سو یو بل نه جدا شي نو که نقصان او زیاتې د سړی طرف نوی نو سړی بیا ساغستل نه دی پکار په دې طلاق کې که خزه ته طلاق واړي او کنه د سړی د طرف نه نقصان نوی او خزه چدن ځان خلاصول غواړي انو بیا چې کمنو اغه مہر به خپل خاوند ته واپس ورکړي. زونگ دلتا پیلاکو بانی دا لیکلو دا رواج شروع شوی دا یو لوی مصیبت تے دا لیکل بچ لور خور دے ورکل بیا خو لیکلو تا ضرورت نشتے اغا لیکل باز زائنو کی دا سی کی گی چھے بس پا اغا لیکلو سر دا جانبین و ظلمات شی دا سی دا ظلم دا زیادتی لیکل اغا با دا انسان دا وسن بہر وی اغا چھے سوک لیکل کئی دا اغا دا وسن بہر وی نو چھے کل لیکلو کی یو کور رانشی نو بیا چھدن اغا سڑے دا خزن اغا زور باسی او ځان هغه ښځه چې کمنن په طلاق باندې مجبوره کوي چې دا زمانه په خپل طلاق وغواړي چې د دې دا لیکل بیا ما سره اون رسی مهر اون ملاو نشي وته. کله چې زنانه په خپل باندې طلاق غواړي انو بیا چې کمنن داغه هغه لیکل مهر وغیرہ نه رسی خدا په هغه صورت کې چې د سړی د طرف نه وره نقصان نه وي. نو فرمای فإن خفتم کچرتا سو یریږي اللہ یقیما حدود اللہ دا چ قائم بنا کئی حدود دا اللہ تعالی دا اللہ تعالی چ کم احکامات تی اغب پورا نہ کئی حقوق دا زوجیت اغب ادا نہ کئی فلا جناح علیہما نو پس نشتے دے گناہ پا دے دوارو باندے پی ما پا آغا کی افتدت بے چ کچر پی دیا ورکی دا خزا دے خاون تا دا زان خلاص ہو لو دفارا د ځان خلاصول د پاره سمال دولت ورکی یا مہر ورکی نو پدې کې هیڅ ګناه نشته. ان کان نشوزن منها کچر دا نقصان د زنانه د طرف نه وي د خاوند د طرف نه نوي اله او کنه نقصان د خاوند د طرف نه وي نو بیا خاوند له اغستل پیسې نه دی پکار به داغي مہر حق ته ملاو شوی دی وته. تلک حدود الله دا حدود د الله تعالی دی فلا تعتدوها تاسو تجاوز مکوئی د دینا زیاته مکوئی په دی باندې. و من يتعد حدود الله او چا چې زیاته وکړه د حد نه تیر وتل د حدود د الله تعالی نه فاولائک هم الظالمون نو پس دغه خلق دی ظالمان دی. الله وی خپل نقصان به وکړي بیا وته وکړي. الطلاق مرتان اغه طلاق چې پاغي کې رجوع کیږي اغه دو دی. فامساکم بمعروف فسیا ساتلی اسارول د دې خزې په عدت کې په خې طریقې سره یعنی رجوع تکولی او تصریح باحسان او یا پر خودلی په خې طریقې سره. ولا یحل لکم مونږ خو بیا نه ساتو په خې طریقې سره او نه پریږدو. سړی به کوشش کوي چې ښځې له زور ورکړي ښځه به کوشش کوي چې سړی له زور ورکړي نه بیا د هغه نان نه په کمه نی نه عدت هغه د عدت هغه خرچه منی او نه د ماشومانو خرچې منی او نه چې کمدنو هغه مهر منی اس نه منی. بیا کوشش کوي چې په څه طریقه باندې هغه زور ولا ورکړي. انو الله تعالی وایي چې یا ښځې کوي په ښې طریقې سره وې ساتی او که ساتی یې نه او تصریح هم احسان داغی چې کم حق ته ورې کوي ولا په خې طریقې باندې پرېږدی خپل حق وته ورکوي ځکه د بل انسان حق مزای کوي داغی چې سوره حق جوړیږي سوره مہر جوړیږي سوره خرچه جوړیږي هغه وته والے کوي موافق د شرع. ولا یحل لکم او حلال ندی ستاسو دفاره ان تاخذوا دا چې تاسو واخلی مما آتیتموهن دا آغا مالون نشه دی چه تاسو ورکڑی دی دیتا شیئن سشی الا ان یخافا مگر دا چه یریگی دا دوارا اللہ یقیما حدود اللہ دا چه قائم بنی که حدود دا اللہ تعالی. فا ان خبتم پس کچر تاسو یریگی اللہ یقیما حدود اللہ چه دا دوارا با قائم نکی حدود دا اللہ تعالی فلا جناح علیہما نفس اس گناہ نشتے پدے دوارو باندے فیما پا آغا مال ورکولو کی ابتدت بھی چی پا پیدیا کی ورکی دزان خلاصولو دا پار دا خزدتا
تلک حدود اللہ دا حدود دا اللہ تعالی دی فلا تعتدوها پس تاسو زیاتے مکوئی پدے کے ومن یتعد حدود اللہ چاچ زیاتے وک پا حدود دا اللہ کے فاولائک هم الظالمون پس دا خلق هم دی ظالمان دی